بسم الله الرحمن الرحیم د HTML نوې برخه ده په ایمیج ټیګ باندې خبره کوو. نو راځو د چې کوم نوټ پیډ خلاصوم او نوټ پیډ کې ډایرکټ پروګرام سٹارټ کوو. سیدا خو کچیر نوټ پیډ په ځای راشم سبلایم ټیکس په دې نه هم وي، خو راځم نوټ پیډ ته. نوټ پیډ لکه روښانه ده، د روښانه هغه کې به کار کوو. او دلته شته زومینګ د سیدا زوم ان کوو. سیدا فونټ کې سایز لږ زیات کما 24 کم. اوکې دلته راځم اول شي کوم اول ورته ځکه کوم ډاکومنت ټیب باخلم. سیدا ډاکومنت چې دا ټول په کیپټل سره موږ لیکو. ډاکومنت ټیب مطلب څه کوم ډاکومنت ټیب یوز کوم. سیدا دلته ورته هم چې زمونږ چې د HTML ډاکومنت ده او HTML ډاکومنت ترمنځ څه شی موږ سره موجود ده. د ترمنځ موږ سره چې دا بیا HTML هیډر وي او باډي وي. فرضاً اول د سیف کوم کچیر HTML ډاکومنت مو لیکم دی بیا پیژنې چې کوم ډاکومنت موږ سره سیف کی پاک باندې. راځم ډیسکټاپ باندې آل فایلز راځم او آل فایلز کې چې لیکم دا ورته لیکم چې lesson 13.html. سیدا lesson 13.html ګوره دا جوړ شو موږ سره. سمه ده کچیر اوس راشو موږ دا خلاص کو. اوس بل د موږ سره چې یو HTML ګوره موږ سره یو ویب پیج جوړ شو. اوس راځم اندغه کې موږ څه کو دغه ویب براوزر کې موږ خپل آوټپوټ ګورو او دلته څه کو دلته ورته کوډ لیکو. اول موږ سره چې دا اول موږ سره هیډر ده. هیډر ولله چې کې دلته به کلوز کې هیډر په فارورډ سلاش سره دې مې تاسو پیږي مطلب چې موږ سره چې کې دې سره سٹارټ کی هیډر او دې سره موږ سره کلوز کی ول دې کې موږ سره فارورډ سلاش دغه د فارورډ سلاش وایي. سیدا او دې نو ورسته موږ چې اخلو دې نو ورسته موږ چې اخلو باډي اخلو باډي اف HTML فارورډ سلاش باډي. سمه ده باډي اف HTML واخیسته. دې ترمنځ څه کو دې ترمنځ موږ غواړو چې ایمیج موږ راوړو. سمه ده نو ایمیج راوړل لپاره څه کوم ښه دلته HTML ټیګ باید کلوز شي دې ځکه دې نو ورسته HTML او دې ترمنځ چې دا هیډر ده دا باډي به راوګوسو. د هیډر نه کنټرول X پې کو هیډر په خپل په حال باندې یا نه اندې ترمنځ به پیج پریدو او دلته به شي کو دلته به ورته ایمیج ټیګ واخلو. IMG ده او IMG کې چې کو IMG موږ سره د چې د موږ سره کلوزینګ ټیګ نه لري د ایمیج ټیګ. دې باندې تاسو پیږي دې ترمنځ چې کو دې ترمنځ موږ اټریبیوټس اخلو. اټریبیوټس څه په واخلو src is equal to څه شي کومه دا ډبل کوټیشن ورته اخلم او ډبل کوټیشن ترمنځ چې کوم دلته ګور موږ سره دوه پکچر دي، یو چیکس پکچر دی یو ډیرس پکچر. نو زه کوم چیکس پکچر پکې راخلم. سیدا نو دا چې کوم دا کاپی کوم ګوره رینیم کاپی کړي ځنه هم کولای شي او د چیک وایي پراپرټیز ته هم تللی شي. پراپرټیز کې ګوره موږ چې لیکلي دي JPG فایل لا او چې دا موږ سره پکچر نوم ګوره دا پکچر د چې د لوکیشن ده. خو نه د څه کوم ضرورت چې لیکم دلته ورته لیکم چې چیکس سوري په وړو کې هغه سره لیکل چیکس پک. سیدا چیکس پک ډاټ JPG او کنه PNG ده سره ټایپ یو ګورو ګوره موږ سره JPG ده. صحیح ده نو موږ سره دا صحیح راغی. راځم دا چې کوم سیف کوم او سیوینګ نو ورسل درځم د براوزر ته براوزر کې چې کوم اوپن کوم ګوره دا موږ سره ایمیج راغی د چیکس. صحیح ده کوم ایمیج موږ سره دغه پروت دا موږ سره راغی. خو کچېره دا موږ ګورو دا موږ سره ډېر د نامنظمه شکل کې پروت ده. غواړم چې د چې کوم دغه هایټ او دغه ویډ برابر کم. نو دې لپاره موږ سره یو دوه نیو اټریبیوټس چې موږ سره څه کوم د HEIGHT مطلب هایټ is equal to څه شکل دا ورته هایټ منشن کا هایټ مطلب څه کوم 180 او همدارنګه دینه ورسته موږ سره چې کا ویډ ده او ویډ موږ سره څومره منشن کې ورته ویډ هم دلته ورته منشن کولای شي. ضرورت هم څه کا 300 DP ویډ ته واخله او دا چې کوم دا سیف کوم ګور راغلم دا چې کوم سیوینګ دا سیف دا ما سیف ک او دلته راغلم چې ما براوزر ته براوزر کې چې کوم دا ریلوډ کوم ګورم سره ما کم سایز مچ ورک په هایټ او ویډ کې هغه موږ سره راغی. همدارنګه د ترمنځ سره سم یو دویم پکچر دویم پکچر نه مخکې زه وایم چې کچیر ما سره ګورې بعضی هغه کې شي د پکچر موږ سره نه راځي موږ سره یو ټیکس راځي. هغه ټیکس کې لیکلی چې مطلب دغه ایمیج وړو کې دلته سره یو نه ورکل چې وایي چې دغه ایمیج تاسو راغی. نو د لپاره راځي موږ سره چې الټرنیټیو ټیکس هغه ته الټرنیټیو ټیکس وایي چې د ALT په سره لیکل کیږي او دې کې موږ څه شي کو دې کې موږ خپل هغه څه شي منشن کول وغواړي دلته ورته منشن کوي شي. ها دا به فل کوم او دلته ورته وایم چې څه شي کا لوډینګ ایمیج ایرر. صحیح شو دا ایمیج کوم ته لوډ کړي دا موږ سره چې شي دا موږ سره ایرر راغی دی کې ګوره دا موږ سره چې شي دغه الټرنیټیو ټیکس دا کله راځي موږ سره کله چې مطلب دا ایمیج موږ سره ډسپلی نشي کوم یو ایمیج دغه SRC دغه کوم یو ایمیج موږ سره پروت ده.
صحیح ده مطلب دغه ایمیج موږ سره ډسپلی کیږي نه راځم دا چې کوم سیو کوم او سیوینګ نه وروسته فایل او سوري فایل ته راغلم فایل کې مې سیو کړ خو زه کنټرول اس سره ډایرکټ سیو کوم تاسو باندې دې باندې تاسو باندې پوه شئ سمه ده راځم بیا خپل براوزر کې ریفرش کوم دا خو دې کې موږ سره چې کی دا موږ سره صحیح ډسپلی کیږي ولې ځکه چې همدلته موږ سره پروت ده او موږ زه هم صحیح ورکړی ده که چیرې زه راشم دغه آی پکې لرې کړم او دلته کنټرول اس کړم او بیا راشم چې کوم دا ریلوډ کړم موږ سره چې وي ګوره لوډینګ ایمیج ایرر موږ سره ایمیج لوډینګ کې موږ سره ایرر موجود نو دا موږ سره چې شو ایرر راغی همدارنګه راځم اوس دویم ایمیج ډسپلی کول غواړم آی ام جی ټیګ اخلم او ام جی موږ سره چې کلوز کوم دې کې اوس راځم الټرنیټیو ټیکسټ ټاګ اخلي کنه اخلي تاسو ته دا موږ سره مطلب مهم دی چې مطلب ورسته موږ سره ډسپلی کیږي او دې کې ورته چې اخلم دې کې هم بیا هم ورته اخلم چې لوډینګ سیکنډ ایمیج ایرر say the loading second image error src source ورته اخلم او source کې ورته چیک کوم source کې ګوره موږ سره دویم پکچر څه ده ډیرز پکچر ده صحیح ده مطلب ورته ورګه څه شي چې ډي ډبل ای آر اس پی آی سی ډاټ جی پی جی او دې نو وروسته څه شي ده دې نو وروسته موږ سره یو بل ټیګ ده چې د هایټ او ویډ ده هغه ورسره اخلم صحیح ده هغه هم اخلم زه راځم چې کوم اندغه هایټ او ویډ کاپی کوم دغه برینی چې مچ ورکړی دي او د دویم ته هم ورکوم ګوره هایټ موږ سره څومره ده هایټ پراپرټي موږ سره هایټ ده او ویلیوم سره څومره 180 بیا موږ سره چې ده ویډ موږ سره 300 ډي پی ده چې یا 300 تاسو هم ورته ویلی شئ د کنټرول وی کوم صحیح شو اوس راځم دا چې کوم سیف کوم فایل ته راځم فایل کې سیف ته راځم او سیف کې بیا براوزر ته راځم او دا ریلوډ کوم ګوره موږ سره دویم پکچر هم راغی خو دا صحیح راغی دا غلط راغلی موږ سره ولې دې کې موږ کم غلطي کړې ده ګوره پی آی سی ده موږ سره کنټرول اس او بیا راځم براوزر ته براوزر کې دا ریلوډ کوم ګوره دواړه پکچر موږ سره راغلي اوس راځم که چیرې زه دې باندې کلیک کوم موږ سره باید چې دا موږ سره باید راوړاندې شي مطلب موږ سره باید صحیح وښکاري مطلب دا سایز یې غټ شي موږ سره راځم چې دویم پکچر باندې کوم دا نو دې کې که چیرې دغه زه کول غواړم زه چې کوم موږ د څه ټیګ یوز کړی وو موږ د انکر ټیګ مخکې یوز کړی وو صحیح ده د انکر ټیګ موږ څنګه یوز کړی وو د انکر ټیګ خیال تاسو وي دې کې موږ سره د ایچ آر ای اف اټریبیوټ موجود و ایچ آر ای څه اټریبیوټ موجود دی ایچ آر ای اف اټریبیوټ موجود و د دې بس موږ سره څه کار کوو دې موږ سره ځان کې یو لینک درلوده لینک مثلا زه ورته څه لینک واخله زه ورته چې څه شی deerspec.jpg دا لینک موږ سره واخله همدارنګه چې که دغه موږ سره چې که چیرې ما په دې ایمیج باندې کلیک کړی کوم ایمیج باندې ګوره ایمیج دې ځای نه موږ سره سټارټ ده تر دې ځایه پورې که چې د ایمیج باندې موږ سره کلیک کړه نو موږ سره چې که دغه څه شی که دا ډیرز پکچر موږ سره راوچت که د ایچ آر ای اف اټریبیوټ په ترو سره صحیح ده نو راځو دا چې کو آوټپوټ یې ګورو دا زه سیف کوم او سیو وروسته براوزر ته براوزر کې چې کوم دا ریلوډ کوم که چیرې ته درشم ګوره دې باندې لینک موجود نه ده لینک کله موجود دی کله چې د ماوس یا د پوینټر کرسر نه څه شی جوړ شي موږ سره د ماوس پوینټر نه دې نه موږ سره یو لاس شاندې جوړ شي ګوره دې باندې چې هغه ماوس پوینټر ګوره چینجېږي دې سره دې باندې کلیک کوم ګوره موږ سره چې شي دا ټول پیج موږ سره هغه ایمیج ونیو موږ سره یو سورس هغه غوندې راغی مطلب چې هغه ایمیج موږ سره اوپن کړ دې باندې موږ مخکې هم کار کړی و په انکر ټیګ باندې که چیرې تاسو په دې باندې نه پوهېږئ نو مخکینی ویډیو ته لاړ شئ او دا زموږ د نن ورځې ویډیو په بلې ویډیو کې به انشاءالله روان درس باندې کار کوو والسلام